alquilarlo, enviar de visión, roré, de la gana, gana, y cuando hay pirama, lo hizo la azul. Panzo dar pe pe la que so shal dar pe la que mal de sar waski ni na pal kor ze munga che ze munga pal kor da plat am khave no mu basanga ho assalam alaikum qadar mun ko tun ko ehsan danish de ittihad welfare foundation da page lare yo zal biat ast ma kham khyu qadar mun nan rawan yu asburn rag banai ta da درپائن لر پرتسیمہ دا دل تک یو داس کورنی جون کئی چې د هغی تقریبا د هغی د وینا مطابق د دیر شو کال راس چې دینو امان الله خان پکټ پروت ته پالج وهلې ده د تک کورنی حال احوال به مونږ تاسو ته په خپل پروگرام کې خایو مونږ سره اوسئ مل خبر دې راځي اب ما جړل راځي خبر ناراضی خوشم زمانہ خبر دا سلگونی والے رور دا دیر پائین ازبن راک بنائی امان اللہ دے دا تا دا وینا مطابق دیرش کا لوڑان دے دا تفالت شوئے ہو خوالی بیا روخ شوئے ہو خپل بچو چی دری لوریانی اٹھا بر دے دا حقی دا پارا بے محنت مزدوری کولا خوالی بیا پری دا پالج اٹیک شوئے ہو دا کٹ کڑائی دے نا کور خپل او نا دا سی وسائل چی پری خپل علاج اکڑی نو مجبورن مستاسو مخی تکڑو او سوا دا زمانہ کی خماز دے دا آپ لوگ اسم دے لارتا او دا بھائی کا نال ہوتی خبر گئی بس او اللہ پاک ہم کامیاب کو زما نور سے دغن کی کہ چاد دا زما جالا پر یاد جی او زما واس نک اجازت زانا گولے والا خبر ہم نے شم کا ہو لو اور چچا دا اگر ہن کن اللہ دی خوشال کے ولا کامیاب کی زما واس نیکی کے ولا او خوشال کو زما خاص پ اب ما جڑا راضی خبر ناراضی خوشم زما دا خبر تا سوار تا سو سلو کہ امان اللہ سے قدر منو کہ تن کو دا امان اللہ حالات دا سینے دی چ منگو سر مزید خبر اوکڑے شو د دې د حالت تاسو اولی دل انتهایی د تکلیف سره مخ ته انتهایی بیمار دی او دا صرف او صرف ستاسو د امداد او ستاسو د مرستې په تمه دی دا مان الله ټبر وای چې هر ورځ په دې امید سبا کړم چې کې دې شنن را تاسو کو وای چې د دې علاج درته کوم خو تر دې د منه حکومتي چارواکو او نه چاشته منو پښتنه وکړه په کلی کې کور په کور وظیفه غواړو د ضرورت سامان په دې واورو یخنۍ کې د خپل خاوند او بچو د پاره غواړو چې په کور ځوان وي نو نه خویندې سرتوري وي او نه پلار دی علاج محتاج او دغه ناز دی خدای په اسره باندې ناز یو سم هم نشه نام پړی سه نام کوشه او په یو غاړه ګرځم په بل خپل کا ول نه سره ټول ما د دغه سره ته پروت دی نام څه سه نام لا کاندې چې لا کې می دوه دې شی یو دا او د سره کو ته سلام شه نور می سه او چا دا لا غل والا دې مسافر ورو ته موږ نه دا ته کې موږ نه کاو کې ما کا ون جوړ دې ما کا ون دا دامان اللہ لور شائستہ چی خلص پڑی سڑے لے ونے کبھی اولی بنوی چې دام روزه جامه پیزار ته ګوري او بیا خپل بے وسۍ ته ګوري نو د پلار د روغ صحت ارمان کوي خلک د بازار لره شیار سره اړ مونږ را شم کور ته وځاړم خپل پلار ته ګورم ما وځاړم چې زما د پلار خو نه مونږ له بسګار سره راوړ نه جامې نه پیزارې اختر شي خلک جامې پیزارې نه ول متقشت ناز نه جامې نه پیزارې د قشنت ناز د پلار نه جوړه چې زما د پلار لخص ونه خبره که مشکل هر څومره وي خو چې نیت خالص سودا الله رضا وي نو ممکن د چمن الله یو ځل بیا په خپل خپو وګرځي او د بچو د پاره رزق حلال الټوي مونږ د اتحاد د تنظیم شکریا ادا کوم چې دا دې غره تر وختل او دا مونږ په دې دی کې د امان الله خان ډیر غریب دی دا په لاسو هم نه کار نه کیږي او په خپو شل دی او معذور دی او دا چې کم دی نو د دې سره چې څوک دا ویډیو اوري نو دا اللہ دا رضا دا پارا دی دا دسر انداد ہو کی او دا تنظیم والا سر دیم اللہ انداد ہو کی جی دا دی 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 غرط پا دی یخ یخنے کی پا دی وارو کی راو خاتا قدر منو کتن کو دا اتحاد ویلفیر فاؤنڈیشن دا پیج دلاری چی ہر سمر دا عمل گری دا ویڈیو گوری دا یو درخواست کو تاسو ٹولو تا کپرس کمالی مرستا نشے کولے
د نور ملګرو سره شریک کړي کې دې شي چې د امان الله خان رور د دې د کورنۍ سره څوک لاس امداد وکړي او د دې علاج ممکن دی. نو که علاج هر څومره ارزان دی خو چې د هغې لپاره د امان الله خان رور سره پیسې نشته نو پیسې وکړي. دا مونږ تاسو ته مخامخ کو او د دې آواز مونږ تاسو ته ضرور رسو. قدرمنو زمونږ دا امید دی نور کله چې څنګه تاسو زمونږ سره مرسته کړې دا خپل لاس امداد هم کړی دی او د داسې خوارو یتیمانو د مسکینانو د داسې غریبو سره تاسو خپل لاس امداد کړی دا هغوی ورځ هم بدله کړې ده. په دې امید ستاسو نه اجازه اخلم چې تاسو به د امان الله سره خپل لاس امداد کوئ او د دا بدرنګ ورځ به په خوشحالۍ بدلوئ. تر بل پروګرام پورې خپل کوربه احسان دانش له اجازه ورکوي. د لوی الله په امان.